سایکل در تعلم جمعیت پریده نه هم دا یو خبره کوي جمعیت ای برقی در تعلم برقی سایکل برقی سایکل وی نه ولی ساکت ارمان هم دا دیده شای جان در ارمان با الله پوره کوي بیچاره معذوره دی وی سرک په سر هر وختي ولاړی څوک چې تیریږي او د جمعیت ته ګوري چې کور راوځي چې دا جمعیت په کله جوړیږي ور باد لکړم د بادشاه په بادشاه ژوندونه ډېر مې خوښیږي په والا د ملنګ ژوندونه ډېر مې خوښیږي په والا څنګه یې څه شی دا سخت زور لري چې خبرې نشي کولی خلپې نشي پویولی چې د ده مطلب څه شی دی دا د ما وراره دی د ده دا مطلب دی چې دغه جومات راته جوړ کړي د هر وخت راځي دلته ولاړې دي جومات ته ګوري چې زمونږ دا جومات په دې حال دی او زمونږ وسنه کېږي او د الله کور دی همداسې پروت دی دا شپږ کاله کېږي مونږ همداسې جوړ کړی او پروت دی دا غریب راشي دلته ورته ودرېږي دا مې وراره دی نو ستا نوم څه شی دی نوم شاهده واده کړی واده نه واده نه دی کړی الله ای دغونه پیسې نشته دا جمعیت جوړ کړو دغونه پیسې نشته الله خوشته ورده جوړ به شي سخت زور لري داسې زور لري چې بیچاره په اشارو خبرې کوي ما او تا ته الله تعالی ښایسته ژبه ښایسته اندامونه را کړي خو په صحیح لاره باید استعمال کړو هغه ژبه چې ښایسته ښایسته خبرې پې کېږي او درنده یې استعمال کړو سایکل در تعلم جمعیت پریده نه همدا یوه خبره کوي جمعیت ای برقی در تعلم برقی سایکل وی نه ولی دا تا پوی کړه خپل را خپل دا روز نه دلته ولاړی دی جمعه هم دی جمعه ته ولاړی کور راځي روز هم دی جمعه ته دی جمعه سره ولاړی وي دا کله جوړیږي دا څنګه جوړیږي موږ غوړي ته وسه نه او هر چاته وای کنه دا غو چې څوک دلته په دیلاره تیریږي هر چاته وای چې دا جمعه څنګه چل کیږي دا جوړیږي نه جوړیږي دا خو نور په دې هغه خبر نه چې موږ دا جمعه دلته جوړ کوم د زړه ارمان دی امداد دی سایکل درته وانلم دا وی سایکل مال برقی راته سایکل په تکه تکه دی ګوره ها معذوره دی ګوره غریب دی او خیار دی یعنی دا اور دی تیریگی هغی دنیا تا باید کارو کو پا هغی دنیا کی زان تا بلڈنگو نا جوڑ کو و پا دی دنیا با مسجد جوڑاو په دې جنیا به په مسجد کې سرمایه گذاری کو جمعیت تر هغه ستا جمعیت وګورو ور باد نکړم د بادشاه په بادشاه ژوندونه ډېر مې خوښیږي په والا د ملنګ شای جان د زړه ارمان به الله پوره کوي بیچاره معذوره دی وی سرک په سر هر وختي ولاړی څوک چې تیریږي او د جمعیت ته ګوري چې کور راوځي چې دا جمعیت په کله جوړیږي د دې جمعیت څومره وخت شو شپږ کاله وشو د جمعیت مونږ دغه ډانچه رسولې ده په دې کې تقریبا شپږ و ختمونه وشو هر کال د روژې هر کال شپږ کاله شو وشو چې دلته ختم کوو په دې خو باران برو څه پکې راځي داسې شپه راغلې ده چې مونږ په دې باران کې ټوله شپه دلته د
د ختم په اخري شپه باندې مونږ تقریبا 11-12 بجو پورې دی او باران را باندې راغلی او ورېځ را باندې راغلی ده هر څه را باندې راغلي خو چې کړي مو د دې لپاره چې ځان الله به مونږ ته د دې اجر ورکړي دا به جوړه وخه صحیح ده د د زړه ارمان پوره کوو دا مسجد په شروع کوو د الله په مرسته باندې الله وي ته حرکت کوه زه به برکت اچوم انشاء الله د مسجد چارې به شروع کوو او کلی به سپارو که د الله رضا وه او که ژوند یاري وکړه که ژوندی وم انشاء الله لتا نظر شم هزار وار د غریب ژوندونه خوشاله شو د زړه خبره ورته وکړه خوشاله شو جمعه چې روکاو ښه سایکل نه لم درته صحیح ده سایکل نه لم نه وای ده سایکل به ما لم درته ښه صحیح ده له خیره سره یو واده به م کوم وای نه خیره صحیح ده خوشحال زین په غم نکړي سلګي ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګي ژوندونه ورباد نکړم د بادشاه په بادشاه ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګي بیت زو مونږه زو ولې نه ولې مونږه زو نه کار نه کو وای نه مونږ نه کو کار زو دا وکم صرف چاته پټ کوم بس صحیح ده ټول بکاو صحیح ده ای خو خيار خو خو خياري او يهو نکړم د بادشاه په بادشاه ژوندونه ډېر نه خوښ او خيار دې ماشاء الله لنګي ژوندونه ډېر نه خوښيږي په ولاد ملنګي ژوندونه ورباد نکړم د بادشاه په بادشاه ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګي ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګي ژوندونه تاکي سکون تاکي آرام مې د زړګي لتا نظر شم هزار وار د غریب ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګي ژوندونه ورباد نکړم د بادشاه په بادشاه ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګي ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګي ژوندونه تارا معلوم کړ خپل پردي ټکي پټکي ګورا تارا معلوم کړ خپل پردي ټکي پټکي ګورا زنې خوشحال زنې په غم نکړي سلګي ژوندونه
برباد نہ کڑم د بادشاہ پ بادشاہ ہے ژوندنا دیر می خوشی گی پولا تملنگ گئی ژوندنا دیر می خوشی گی پولا تملنگ گئی ژوندنا تاکہ خوشحالی ہم خوش تھوک میں در کار می ندای د خانانو د خانې ژوندنا دې می خوشيږي په ولاد ملنګي ژوندنا ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندنا دې می خوشيږي په ولاد ملنګي ژوندنا